ذهنیت. دوه ځوانان د کلیسا په مخ کې ولاړو. یو دا بل ته وویل کېدی شي چې د دعا پر مهال سګرټ هم وسکوم. هغه وویل ورشه لکه شش نه پوښتنه وکړه. هغه هم ورغی او له سلام وروسته یې پوښتنه وکړه، آیا کېدی شي چې زه د دعا پر مهال سګرټ هم وسکوم؟ کشیش ځواب ورکړ، نه زویه، دا مذهب ته توهین دی. ځوان بیرته له کلیسا نه هیلی راووت او ملګري ته یې کیسه وکړه. ملګري ورته وویل خپه کېږه مه، ستونزه ستا په سوال کې ده، صبر زه پوښتنه وکړم. ورغی او پوښتنه یې داسې وکړه، کېدی شي چې د سګرټ څکولو پر مهال هم دعا وکړم؟ کشیش ځواب ورکړ، هو بالکل کېدی شي. دا لیکنه عبدالله الهام جمالزی پښتو کړې ده.